اوس موږ بیا راځو ریکارډینګ لپاره او ټول نفس موږ سوی د راوټر پاسورډ لګول یوزر پاسورډ او پروویژنل پاسورډ صحیح دوه قسم پاسورډ یې موږ لګو بیا موږ سره بل ټیلنیټینګ لپاره بیا استعمال یې موږ وی آی ٹی پاسورډ صحیح شو وی ٹی وائی پاسورډ موږ ته اوس موږ یوزر مطلب دا چې کله تاسو راوټر آن کړئ تاسو کوم آپشن درکوئ هغه پاسورډ لګول لپاره نو ټول نفس پسې کې اول خبر راوټر والے دا تاسو سره مست خبر ده لا بشه راوټر دلته کې دی صحیح ده بیا ولاړ شئ پی سی ته کوم پی سی راغلی پی سی بلته راولی کې دی بیا لاړ شئ کیبل ته کوم کیبل تاسو لګول غواړئ نو چې کمپیوټر تاسو کنفیګریشن کوئ د راوټر سره نو بیا به تاسو څه کوئ د هغې کنفیګریشن لپاره کنسول کیبل استعمالوئ راوټر ما آن کړو راوټر ته انټر شوم د کمپیوټر په تھرو باندې این مې ورکو انټر صحیح ده دا فل سکرین کو نو ګوره زه انیبل موډ ته لاړم اوس وګوره په دې باندې ښه په آسانۍ هر یو کس انټر کېدای شي نو ټول نفس موږ څه کوو کنفیګریشن موډ ته ځو نو موږ ورته لیکو سی او این ایف صحیح ده کنفیګ ٹی ایڈمنسٹریٹر موڈ ته نه وتم ځکه چې کار موږ کوي ایڈمنسٹریٹر موډ ته ورنو صحیح ده نو ټول نفس موږ لګو پاسورډ یوزر پاسورډ لپاره نو یې لپاره موږ سره کوو لائن سر کنسول سی او این ایس کنسول ورکو او زیرو دا پاسورډ موږ سره شو د یوزر لپاره پاسورډ شو پاسورډ لامنګ ورکړنه نه هغه پرمنګ ورکو پاس مطلب پاسورډ س پاسورډ کی ایچ این صحیح ده س چې کله څوک لاګن کیږي کله لاګن کیږي تر دا پاسورډ ور پاسورډ مانګ دی کو انټر کا دین ایگزیکټ شه دی کې ول لاګن مست ورکو ها چې لاګن ورنه کې تاسو پاسورډ نه دی څنګه لاګن آپشن تا ورنه دویم موږ راځو موږ سره پروویژنل پاسورډ لګو پروویژنل پاسورډ پر موږ لري کنفیګر موډ کی کنفیګریشن موډ کی د موږ ورکو انیبل س سیګریټ ایس ای سی سیګریټ پاسورډ دې کې بیا یو بل پاسورډ منګوي بیا درو سزا یې صحیح ده هغه بیل ډیزاین ده فور انټر صحیح شو ها اوس موږ سر کو انیبل سیګریټ مو نه ورکول به کار کنه تاسو ته بیا څه شو نو کو انیبل سیګریټ 04 ضرورت نشه ډایرکټ پاسورډ ورکا سمار کو جان پاسورډ انټر ایگزیکټ کا ایکس انٹر ڈبلیو آر اے کا صحیح تھا اس ریلوڈ کا آر ای ایل او اے ڈی ون بو کی چھبیا پکے مسئلہ راشی درم زر حق بھی ہاں پہلے ہم خان کرو دو مسر کو جان نگو نا اس وقت کے خان روٹر تو ہوتا انٹر شے اس انیبل کول لا پاس کلتا انیبل اور تو رکھے نے دیتا نے بے پاس ورڈ گوڑی نو سر کا جے اے این انٹر شو گنا صحیح شو دا من سر دا طریقہ شو دا منگل تنا کلوز کو دا فنڈ جان تگٹوی کنا دل تورا شے گورا پرفارمنس تا اب پرفارمنس کل تو گرے فنڈز دی دا فنڈ سائز تنا سن سائز اور کے مان سائز کے صحیح شو پہ دے کہ نور من سر انٹرفیس وغیرہ دا نور مختلف اپشنز دی راوٹر واپس ختم ہوئے اندازہ لے کے بے پاسورڈ سنگ ریموو کو منگا غم وایو ہاں بس نندا شور ڈر زیات تے اٹو شور بگرا جی نو ریکارڈنگ با منگا سکو سٹاپ ریکارڈنگ چتر یار